اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن موږ سٹارټ کوو یونټ نمبر 2 stages in learning physical environment and well-being. صحیح ده دا سلایډ چې کوم دی عمران وحید صاحب سلایډ دی خیبر میډیکل یونیورسيټي پېښور درازو د دې یونټ ابجیکټیوز ته ابجیکټیوز نه مخې دا خبره یاد ساتئ کچا په یونټ 1 باندې کنسپټ کلیر نه وي نو په دې باندې پوهیږي ځکه چې په یونټ 1 کې ټول بیسک ټرمینالوجیز دي صحیح ده ټول بیسک په یونټ 1 کې دي نو که ټیل پی تاسو نی سٹارټ کړئ صحیح ده او تاسو اوس نه سٹارټ اخلئ نو دې اول ضروري دا ده چې تاسو یونټ 1 باندې کنسپټ به کلیر کړئ که په هغې کنسپټ کلیر شو نو روان به پوهیږئ که په یونټ 1 هم کنسپټ نه کلیر نو مخکې نشئ پوهېدی صحیح ده نو راځو اوس ابجیکټیوز ته Objectives clear by the end of this unit, the learner will be able to identify developmental stages and learning, experimental learning, discuss the impact of physical, emotional health on learning, discuss the physical environment conducive to learning in addition to areas well-being and learning including behavioral, cognitive, humanistic and dialectic tamang dream interactive learning theories. دا ټول objectives به one by one په سلایډز کې لاندې کور کو په یو یو objectives باندې لاندې سلایډ جوړ شوی نو راځو نیکسٹ سلایډ ته کی ټرمز دی سلایډ کې به موږ وایو کی ټرم فرست نمبر ټرم دی لرنینګ the process in which changes occur in knowledge, skill and behavior as a result of experience. The definition کې وایي چې د experiences د وجې چې زموږ په behavior, skill او په knowledge کې changes راځي مطلب دا improve کیږي دا څه قسمه process ته موږ ویلی شو learning. For example تا میټریک وکړو 10 کلاس ته پاس کو نو په هغه ټایم کې ستا نالج بیهیویر سکل دا یو شانو بیا تا سیکنډ ایئر وکړو 12 کلاس ته پاس کو نو ستا سکل ستا نالج ستا بیهیویر کې چینجز راړه دا امپروو شو بیا تا پور ایئر ډیګري واغسته BSN دی وکړو نو د دې وجې ستا سکل ستا بیهیویر او ستا په نالج کې نور امپروومنټ رالی نو دا ستا لرنینګ وشو نو دوی وایي چې د لایف مختلف ایکسپیرینسز د وجې چې نالج بیهیویر او سکل کې چینجز راځي دا امپروو کیږي دې ته موږ ویلی شو لرنینګ. Second number terminology the active learning. Active learning is a process where students engage in activities such as reading, writing and discussion. دی وایي چې active learning هغه process دی چې په دې کې موږ سره student actively involve وي په reading کې. For example په کلاس کې student reading کوي نو دا موږ سره active learning شو که student writing کوي دا موږ سره active learning شو که student discussion کوي نو دا موږ سره شو active learning شو. Or problem solving that promote analysis, synthesis and evaluation of class content. یا student موږ سره problem solving کوي چې د هغې د وجې موږ سره analysis او synthesis promote کیږي ګوره analysis ویلی کیږي چې knowledge راوالي یو information راوالي او هغه مختلف حصو کې ډیوایډ کړي چې ته نیو ideas generate کړي نیو solution point کړي دې ته ویلی شي analysis. synthesis ویلی کیږي چې د مختلف sources of information نه ideas رالی knowledge را یوځای کړي او یو problem solve کړي یا یو solution point کړي دې ته ویلی شي synthesis. نو کوم یو student problem solving کوي چې د هغې په وجې انالیسس کیږي او سنتھسس کیږي دا موږ سره شو ایکټیو لرنینګ. یا and evaluation of class content. class content مطلب د کلاس چې کوم کورس دی د هغې ایوالویشن کې نو دې پروسس ته ویلی کیږي ایکټیو لرنینګ. نو ایکټیو لرنینګ ان سمپل ورډ هغه پروسس دی چې په هغې کې سټوډنټ انوالو وي په ریډینګ کې رایټینګ کې یا په ډسکشن کې دا موږ سره ایکټیو لرنینګ دی. یا سټوډنټ موږ سره پرابلم سالوینګ کوي انالیسس کوي سنتھسس کوي یا د خپل کلاس کورس ایوالویټ کوي هغه ګوري چې دې کې به موږ څه وایو داسې قسمه پروسس ته ویلی کیږي ایکټیو لرنینګ. صحیح ده. نیکسټ سنټنس کې دی کوپریټیو لرنینګ دا موږ سره ایکټیو لرنینګ دی. کوپریټیو لرنینګ هغه لرنینګ دی چې په دې کې موږ سره سټوډنټ په ګروپ شکل کې ناست وي او یو لرنینګ کوي یو ایکټیویټیز د کوي دې ته ویلی شي کوپریټیو لرنینګ. پرابلم بیسډ لرنینګ فار ایگزامپل یو پرابلم دی او په هغې کې سټوډنټ لرنینګ کوي چې دا پرابلم د څه د وجې دی دې سلوشن به څه وي دا موږ سره څه دی ایکټیو لرنینګ. اینډ د یوز اف کیس میتھډ. کیس میتھډ ویلی کیږي چې کله موږ د یو ریل لایف سچویشن یا د یو پرابلم ډیټیل انالیسس کوو یا د یو ډیزیز ټوټل انالیسس کوو چې دا ډیزیز موږ سره ولې راغلی دا د څه د وجې راغلی په کومو خلکو کې ډېر دی په کومو خلکو کې کم دی دې ته ویلی شي کیس میتھډ. که سټوډنټ موږ سره کیس میتھډس کوي نو دا موږ سره ایکټیو لرنینګ دی. اینډ سیمولیشن ویلی کیږي چې کله ته په یو انوایرمنټ کې یو خاص سکلز د کې په یو انوایرمنټ کې یو خاص بیهیویرز د کې یو سیمولیټډ انوایرمنټ کې کار کې دې ته ویلی شي سیمولیشن. سیمولیشن موږ ویلی شو ورچوال ریالټي ته
چې په یو انوایرمنٹ کې یو خاص سکلز د کې په آی سی یو کې یو د آی سی یو سکلز د کې صحیح ده دا ستا سیمولیټډ لرننګ شو ته په ایمرجنسي کې د ایمرجنسي سکلز د کې نو دا ستا سیمولیشن لرننګ شو صحیح ده نو په یو خاص انوایرمنٹ کې یو خاص سکلز د کول سیمولیشن نو که سټوډنټ موږ سره سیمولیشن کوي یا کیس میتھډ کوي پرابلم سالوینګ کوي یا کوپریټیو لرننګ کوي نو دا موږ سره شو ایکټیو لرننګ are some approaches that promote active learning دی وی چې cooperative learning problem based learning and case method and simulation دا هغه process دی دا هغه phenomenon دی چې دا موږ سره promote کوي active learning صحیح ده او active learning هغه process دی چې په هغه کې student involve وي practically پر reading پر writing پر discussion پر problem solving کې نو دا څه قسمه phenomenon ته in simple موږ ویلی شو active learning نو راځو next slide ته رول اف فزیکل اینڈ ایموشنل هیلث ان لرننګ دی سلایډ کې بوایو چې په لرننګ کې موږ سره د فزیکل او ایموشنل هیلث سره رول دی ګوره فرست نمبر دی فزیکل هیلث a state of physical well-being in which a person is physically fit to perform their daily activities without restriction دی وی چې فزیکل هیلث موږ سره هغه هیلث دی چې په دې کې انډیویډوال خپل ډیلی اکټیویټیز پرفارم کوي without restriction مطلب خپل ډیلی اکټیویټیز کوي بغیر څه د رکاوټه بغیر څه د تکلیفه داسې قسمه هیلث ته موږ ویلی شو فزیکل هیلث نو دوی په دې ډیفینیشن کې وایي چې فزیکل هیلث موږ هغه هیلث دی چې په دې کې یو انډیویډوال ایبل وي چې هغه خپل ډیلی اکټیویټیز مطلب جمپینګ رننګ واکینګ سویمینګ ایټینګ صحیح ده رننګ داسې قسمه اکټیویټیز کوي بغیر څه د رکاوټه بغیر څه د تکلیفه داسې قسمه هیلث ته موږ ویلی کېږي فزیکل هیلث سیکنډ نمبر کمپوننټ دی ایموشنل هیلث the sense of well-being that enable a person to have cognitive and emotional capabilities صحیح ده دوی وایي چې ایموشنل هیلث موږ سره هغه هیلث دی چې په دې کې پرسن ایبل وي چې د هغه کګنیټیو او ایموشنل کیپیبلیټیز وي ګوره کګنیټیو څه ته ویل کېږي کګنیټیو کې موږ سره ریزننګ راځي تھنکینګ راځي پرابلم سالوینګ راځي میمورایزیشن راځي صحیح ده تھنکینګ راځي صحیح ده دې ته ویل شي کګنیټیو ایموشنل کیپیبلیټیز څه ته ویل کېږي ایموشنل کیپیبلیټیز کې موږ سره راځي پازیټیو فیلینګ نیگیټیو فیلینګ جوای لاپینګ کرایینګ ویپینګ دې ته ویل شي ایموشنل کیپیبلیټیز نو دی وایي چې ایموشنل هیلث موږ سره هغه هیلث دی چې په دې کې د انسان کاګنیټیو او ایموشنل کیپیبلیټیز وي to function in a society and meet the demand of everyday life او د دې کاګنیټیو او ایموشنل کیپیبلیټیز په وجه هغه په یو معاشره کې یو کردار ادا کوي and meet the demand of everyday life او د خپل ژوند ضرورت daily life activities daily life ضرورت هغه په صحیح طریقه پوره کوي دا څه قسمه هیلث ته موږ ویلی شو ایموشنل هیلث دوی وایي چې ایموشنل هیلث موږ سره هغه هیلث دی چې په هغې کې موږ سره کاګنیټ او ایموشنل کیپیبلیټیز وي او فنکشن کوي په سوسایټي کې په صحیح طریقه او خپل ډیلی لایف ډیمانډ چې کوم دي خپل ډیلی لایف ضرورتونه هغه په صحیح طریقه پوره کوي دا څه قسمه ته هیلث ته موږ ویلی شو ایموشنل هیلث صحیح ده دوی بیا د سنټنس کوي an emotionally healthy person is open minded دی وی چې کله یو ایموشنلی هیلدی پرسن وي نو داغه به دا کریکټریسټیک وي فرست نمبر اوپن مایندډ مطلب دا چې دا اوپن مایندډ هغه پرسن وي چې دا د نور خبرو لا توجه ور کوي د نور خلکو خبرې مني صحیح ده نور خلکو ته ریسپیکټ په نظر باندې ګوري دا څه قسمه کریکټریسټیک ته ویل کیږي اوپن مایندډ سیکنډ نمبر دی اوپن هارټډ هغه کریکټریسټیک دي چې په دې کې انسان ایموشنلی سټیبل وي مطلب خپل ایموشن په صحیح طریقه ظاهري په نور خلکو باندې ټرست کوي بل ته د ریسپیکټ په نظر باندې ګوري صحیح ده او هیلدي ریلیشنشپ کې وي مطلب انټریکشن د هیلدي وي دا څه قسمه کریکټریسټیک ته ویل کېږي اوپن هارټډ تھرڈ نمبر باندې دی ایزرټیو هغه کریکټریسټیک دی چې په دې کې انسان غوسه نه کوي ناٹ اګریسیو مطلب اګریسیو نه وي هر یو اکټیویټیز کې انسان اګریشن نه شو کوي بل ته د ریسپیکټ په نظر باندې ګوري صحیح ده دیسه قسمه ریسپانسیبিলিټیز چې کوم وي هغه خپلې پوره کوي داسې قسمه کریکټریسټیک ته ویل کېږي ایزرټیونس ففت نمبر دا پرو ایکټیو کریکټریسټیک نو پرو ایکټیو کریکټریسټیک کې انسان څه کوي د کې انسان چیلنجز چې کوم وي ډیلی چیلنجز ډیلی لایف چیلنجز دا ایکسپټ کوي دا غنه نه یریږي فار ایگزامپل انټرنیشنل ایگزامونه شو انټرنیشنل ټیسټونه شو
پیپر پاس کېدل شو داسې قسمه چیلنجز نه ده نه یریږي. بل پروئیکټیو کې انسان چې کوم ډیلی ریسپانسبیلیټیز وي مطلب منی ارننګ پرابلم سالوینګ ډیسیژن میکینګ دا په صحیح طریقه کوي. صحیح ده. پروئیکټیو کې بل انسان کانفیډنټ وي. کانفیډنس هغه ایبیلیټي ده چې په دې کې انسان د یو اکټیویټیز نه یریږي که هغه د خلکو مخکې خبره وي که هغه یو ډیسیژن اخیستل وي که هغه چاله مشوره ورکولي نو هغه په دې پروئیکټیو کې انسان کانفیډنټ وي. صحیح ده. لاست نمبر کریکټرسټک چې دی ایکسپریس ایموشن اپروپریټلی مطلب خپل ایموشن به د ایموشنلی هیلدي پرسن په صحیح طریقه ظاهري مطلب چې غم شوی وي ډت شوی وي نو هلته به سیډ فیلینګ ظاهري که میرج وي موږ سره واده وي نو په هغې کې به هیپي فیلینګ هیپي ایموشن ظاهري ایکسپریس ایموشن اپروپریټلی دا مقصد دی. صحیح ده. نو دې کې موږ ویل دې سلایډ کې چې فزیکل هیلث او ایموشنل هیلث څه ته وایي او د ایموشنل هیلث کریکټرسټک څه دي موږ سره نو هغه دا کریکټرسټک دي چې ون بای ون موږ به وویل. نو راځو اوس نیکسټ سلایډ ته. ایموشنل هیلث نو دې سلایډ کې به ایموشنل هیلث وایو چې ایموشنل هیلث څه ته ویل کېږي. ګوره ا سټیټ اف ایموشنل اینڈ سایکولوجیکل ویل بینګ. ګوره ایموشن کې موږ سره نیگیټیو فیلینګ هم راځي او پازیټیو فیلینګ هم راځي. نیگیټیو فیلینګ کې موږ سره راځي کرایینګ ویپینګ سیډنس. پازیټیو فیلینګ کې موږ سره راځي هیپینس جوای پلیژر لاپینګ سمایلینګ دا موږ سره پازیټیو فیلینګ شو. اینڈ سایکولوجیکل ویل بینګ. سایکولوجیکل ویل بینګ کې موږ سره راځي منټل هیلث. منټل هیلث موږ سره څه دی نو ډپریشن نو انزایټي نو اینګرنس نو ورینس نو سیډ فیلینګ دا موږ دې ته ویل کېږي سایکولوجیکل ویل بینګ مطلب منټل هیلث in which the individual is able to cope with the normal stresses of life. چې په دې سټیټ کې انډیویژول ایبل وي چې هغه خپل نارمل سټریسز اف لایف ته کوپینګ وکړي مطلب هغې ته ریزسټ نشو کړي هغه برداشت کړي. ګوره نارمل سټریسز اف لایف کې موږ سره څه راځي جاب ریلیټډ سټریس ډیزیز ریلیټډ سټریس فاینانس ریلیټډ سټریس. صحیح ده. ایگزام ریلیټډ سټریس دا موږ سره څه شو نارمل سټریسز اف لایف شو. نو دوی وایي چې ایموشنل هیلث موږ سره هغه هیلث دی چې په هغې کې موږ سره منټل ویل بینګ سایکولوجیکل ویل بینګ انډیویژول ایبل کوي چې هغه خپل نارمل سټریسز اف لایف ته کوپینګ وکړي هغه برداشت کړي. work productively and to make contribution to his or her community. work productively مطلب دا کمیونټي ته داسې انټرونشن ورکوي داسې انسټرکشن ورکوي چې په هغې کې د کمیونټي ته پیدا وي د کمیونټي هیلث پروموټ کیږي and to make contribution to his or her community او د انسټرکشن په وجې د پروتوکول په وجې د ګایډنس په وجې د کمیونټي هیلث پروموشن کیږي. صحیح ده. د هغې د کمیونټي د خلکو هیلث پروموټ کیږي د کمیونټي فاینانشلی او هیلث ریلیټډ دا پازیټیو سیټ ته ځي مطلب د هغوی هیلث پروموشن کیږي. نو د دې مطلب دا دی. صحیح ده. سیکنډ نمبر دی کوګنیشن. نو کوګنیشن ویل دا د سایکولوژي ټرم دی د سایکولوژي یو ټرم دی. کوګنیشن کې موږ سره راځي ریزنینګ تھینکینګ پرابلم سالوینګ ډیسیژن میکینګ کیلکولیشن ریزنینګ میموري دا ټول موږ سره راځي کوګنیشن. نو دوی وایي چې اټ از ا سیټ اف آل منټل ایبیلیټیز ریلیټډ ټو اټینشن میموري ایوالویټینګ ریزنینګ پرابلم سالوینګ ډیسیژن میکینګ اینډ کمپیوټیشن. دا تاسو ته ویل چې کوګنیشن ویل کېږي د منټل ایبیلیټیز ته د برین فنکشن ته کلیکټیولی سایکولوجیکلی ویل کېږي کوګنیشن. نو په کوګنیشن کې موږ سره راځي کمپیوټیشن. کمپیوټیشن مطلب میکینګ ډیسیژن سالوینګ د میتھمیټیکل ورک کمپیوټیشن ویل کېږي چې په کمپیوټر باندې ته میتھمیټیکل ورک سالو کړي ډیسیژن میکینګ یو بیسټ ډیسیژن اخیستل پرابلم سالوینګ په پرابلم لپاره یو بیسټ سلوشن کول ریزنینګ په یو پرابلم کې ریزنینګ کول چې موږ پازیټیو سیټ ته لاړ شو ایوالویشن یو ورک یا یو تیوري ایوالویټ کوو چې آیا دا ټیک ده که نه د میموري یو څیز یادول اټینشن په یو څیز باندې فوکس ساتل دا ټول ایبیلیټیز ته ویل کېږي کوګنیشن. صحیح ده. نه راځو نیکسټ سلایډ ته. میتھډز اف لرننګ په دې سلایډز کې وایي سیده موږ سره دوه میتھډز دي یو دی ډایلیکټیکل میتھډ اف لرننګ. سیده دا ایم سی کیو سوی سره ډیر امپورټنٹ دي کې کنفیوژن جوړي. یو دی ډایلیکټیکل میتھډ اف لرننګ. سیکنډ نمبر دی ډایډکټډ میتھډ اف لرننګ. دي ته موږ انسټرکټیو میتھډ اف لرننګ هم وایو. سیده نو دې کې فرست نمبر وایو ډایلیکټیکل میتھډ اف لرننګ. ډیفینیشن ته راځو. لرننګ دیٹ اکر
that occur through discussion between two or more people. دی وی چې dialectical method of learning هغه learning دی چې کله د دوو یا د دوو نه سیوا خلکو په منځ کې through discussion learning کیږي داسې learning ته موږ وایو dialectical method of learning. صحیح ده؟ بیا وورئ dialectical method of learning هغه learning دی چې دا کیږي د دوو یا د دوو نه سیوا خلکو په منځ کې through discussion د discussion په ذریعہ چې د دوو یا د دوو نه سیوا خلکو په منځ کې کم learning کیږي دې ته موږ ویلی شو dialectical method of learning. اوس په دې dialectical method of learning کې انوال څه وي؟ dialectical method of learning allow adult learner to exchange their ideas, concept, personal and professional experience. دی وی چې dialectical methods هغه میتھډ دی د لرنینګ چې دا adult learner ته هغه learner چې هغه په adult age کې وي هغه ته موقع ورکوي to exchange their ideas, concept, personal and professional experience چې هغه exchange کړي د یو بل سره professional, personal experience, concept, ideas. صحیح ده چې دا د یو بل سره شیر کی او د دې په ذریعہ لرنینګ کی. نو دې سلایډ کې موږ ویل چې dialectical method of learning هغه میتھډ دی چې دی کې through discussion د دوو یا د دوو خلکو نه سیوا په منځ کې لرنینګ کیږي که هغه کنسپټ وي که هغه پرسنل ایکسپیرینس وي که پروفیشنل ایکسپیرینس وي او که هغه یو ایډیا وي. صحیح ده؟ نو راځو نیکسټ سلایډ ته. Didactic method instructive didactic method of learning. صحیح ده؟ دې سلایډ کې به وایو چې didactic method of learning څه ته وایي. بل دا خبر یاد ساتئ چې didactic method of learning ته instructive method of learning هم وایي. راځو ډیفینیشن ته. This is an instructive method that provides student with the required theoretical knowledge. دی وی چې didactic method instructive method دی. instructive مطلب student ته instruction هدایت ملاویږي that provides student with the required theoretical knowledge. required theoretical knowledge مطلب دا غوی د کورس مطابق هغوی چې کوم کورس وي دغه کلاس د کورس مطابق هغوی ته انسټرکشن ملاویږي په didactic method of learning کې. صحیح ده؟ It is an effective method used to teach students who are unable to organize their work and depend on the teacher instruction for instruction. صحیح ده؟ دی وی چې didactic method هغه learning دی موږ سره چې دا د هغه سټوډنټانو لپاره دی چې کم ډیپند کوي په سټوډنټ په انسټرکشن باندې. دا د هغه سټوډنټانو لپاره دی چې خپل کار په خپل نشي کولی unable to organize the work خپل کار په خپل نشي کولی او depend on the teacher for instruction او په ټیچر باندې ډیپند کوي د انسټرکشن لپاره سو پورې چې ټیچر انسټرکشن نه وي ورکړي دوی خپل کار نشي کولی. صحیح ده؟ داسې قسمه میتھډ ته ویل کېږي didactic method of learning. صحیح ده؟ او دا didactic method of learning دا زیات تر سکول ایج کې فالو کېږي. نرسری پریپ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دې ټایم کې زیات تر کم میتھډ استعمالېږي didactic method of learning. It is also used to teach basic skill of reading and writing. didactic method استعمالېږي د reading او writing skill لپاره مطلب through instruction didactic method معنی reading او writing ښودلی کېږي. The teacher or the literate is the source of knowledge and the knowledge is transmitted to the student through didactic method. دی وی چې didactic method کې د ټیچر چې کوم دی د source of knowledge دی مطلب د سره knowledge دی او د didactic method معنی د knowledge transfer کیږي student ته په کومه طریقه باندې didactic method معنی ولی ځکه چې didactic method موږ سره instructive method هم دی. صحیح ده؟ د هدایت مطابق د instruction مطابق knowledge transfer کیږي د ټیچر نه د انسټرکټر نه د ریسورس پرسن نه سټوډنټ ته. صحیح ده؟ نو راځو نیکسټ سلایډ ته. سټیجز اف لرنینګ. دې سلایډ کې بس سټیجز اف لرنینګ وایو چې کوم د یونټ 2 ډیر امپورټنٹ پارت دی. صحیح ده؟ سټیجز اف لرنینګ موږ سره 4 سټیجز دي. سټیجز اف لرنینګ مقصد دا دی چې یو انډیویژوال یا یو سټوډنټ لرنینګ کوي نو هغه به د 4 سټیجز نه تیریږي. هغه سټیجز کوم دي؟ سټیج 1 unconscious incompetent, stage 2 conscious incompetent, stage 3 conscious competent, stage 4 unconscious incompetent. صحیح ده؟ دا سلایډ به دا سټیجز به 1 by 1 وایو. صحیح ده؟ خو په دې معنی ورال ځان پوهه کوو چې د سټیج مقصد څه دی. صحیح ده؟ په دې به یو اگزامپل اخلو. فار ایگزامپل یو نرسنګ سټوډنټ فرست ټایم باندې ایمرجنسي کې ډیوټي ولګېده. ایمرجنسي روم کې په هاسپټل کې ډیوټي ولګېدله د یو نرسنګ سټوډنټ. نو دا چې کله دې کې زده کړه کوي په ایمرجنسي کې نو دا چې څنګه ایمرجنسي ته ور انټر شي نو دا به سټیج 1 سټارټ شي. ګوره سټیج 1 کې څه دي؟ unconscious and incompetent. کله چې دا د ایمرجنسي ته ورشي نو دا ټوټلی unconscious دی. unconscious مطلب دا دته اویرنس نشته چې په دې ایمرجنسي کې
سکیږي ایمرجنسي کې کم سکلز پکاريږي دې ته کم بیماران راځي دې کې کم ډاکټران وي دې کې د کم سکل ضرورت وي دا ټوټلی انکانشیس وي دا ټوټلی ان اویر وي چې د ایمرجنسي کې سکیږي انکمپټنټ سټیج 1 ولې دی ځکه چې په دې کې د سره سکلز هم نه وي چې کله دا په فرست ټایم باندې لاړ شي نو دا انکمپټنټ وي په سټیج 1 کې انکمپټنټ مطلب دا د سره سکلز نه وي چې یار آی وی لاین بسنګ پاس کې ان جی ټیوب بسنګ پاس کې کیتریټر بسنګ پاس کې سیده به چې په ایمرجنسي کې ورځي واړی یو 10-15 ورځې پس به د سټیج 2 سٹارټ کی نو سټیج 2 کې سړي کانشیس ان انکمپټنټ دی دې کې د کانشیسنس راشي کانشیس څنګه راځي دا اویرنس په دې کې راشي چې ایمرجنسي کې کم خلک راځي دا غي پته وته ولګي دي کې کم ډاکټر کار کوي دا غي وته پته ولګي دي کې کم سکل پکاريږي دا غي وته پته ولګي دي کې کم ډرګ لګي هغه وته پته ولګي کانشیسنس پکې راشي او دا کانشیسنس پکې څه راځي تھرو انسټرکشن دا انسټرکشن اخلي د خپل مشر نه د خپل رجستر نرس نه نو په دې وجه د کې کانشیسنس راشي خدا سره سټیج 2 موږ سره انکمپټنټ مطلب د سکلز پراپر ډیولپ نه وي چې آی وی لاین بسنګ پاس کې کیتریټر بسنګ پاس کې سیده بیا یو څو ورځې پس سټیج 3 ته دا سټوډنټ واوړي سټیج 3 کې څه کیږي دام کانشیس دی کانشیسنس مطلب د اویرنس راځي تھرو انسټرکشن مطلب د کې دا اویرنس راځي په د کې د سکلز د کړه کوي د ډرګز باره کې زده کړه کوي د مریضانو باره کې وته پته لګي د ایمرجنسي د پروتوکول باره کې وته پته لګي چې سی پی آر بسنګ کې دا د کې راځي کانشیسنس تھرو انسټرکشن ګوره سټیج 3 کې دویم سری دا کمپټنس دی کمپټنس مطلب په سټیج 3 کې دا انډیویډوال د سټوډنټ ایبل شي چې د سره سکلز راشي په سټیج 3 کې د سټوډنټ سره سکل راشي د سکلز د کی آی وی لاینز د کی ان جی ټیوبز د کی کیتریټرز د کی په سټیج 3 کې نو ځکه دا کانشیسنس هم دی او دا کمپټنټ هم دی ګوره سټیج 4 موږ سره دی انکانشیس او کمپټنټ انکانشیس مطلب دا چې د انسټرکشن ضرورت بیا نه وي د دومره تکړه شي دومره اویرنس د کې راشي د سکل دومره ډیولپ شي چې دا انکانشیس سټیج ته دوباره لاړ شي مطلب دا انکانشیس مطلب چې دا انسټرکشن د چا نه لري د چا په هدایت عمل نه کوي د سره خپل علم راغلی وي چې خپل سکل او انټرونشن خپل کولی شي کمپټنس مطلب د سره سکل ډیولپ شي چې د ایمرجنسي څومره سکلز دي هغه د کې ټول ډیولپ شي صحیح ده نو سټیج 1 سټیج 2 سټیج 3 اینڈ سټیج 4 به د سټیج 4 نه پس بیا سټیج 1 شروع کیږي سټیج 1 بکره شروع کیږي چې کله ستا شپ آی سی یو ته شي نو بیا به سټیج 1 کې شي بیا به سټیج 2 راځي سټیج 3 سټیج 4 صحیح ده بیا چې تا آی سی یو نه لاړ شي ارتوپیډک ته نو ارتوپیډک کې به بیا سټیج 1 کې بیا به سټیج 2 ته راځي سټیج 3 سټیج 4 صحیح ده راځو نیکسٹ سلاید ته سټیجز اف لرنینګ دام دی ها ګوره سټیج 1 اگزامپل اخلو په ارتوپیډک وارډ کې صحیح ده سټیج 1 انکانشیس انسکل ته چې کله ارتوپیډک وارډ ته لاړې نو ته انکانشیس هم او انسکل هم ځکه چې تا پته نشته دی چې ارتوپیډک وارډ کې کم خلک راځي د کې سکلز کم لګي د کې انټرونشن کم کیږي د دې باره کې ته انکانشیس مطلب ته اویرنس نشته انسکل هم بي تاسو سره سکلز هم نشته چې په دې کې کم سکلز پکاريږي به لک ټایم پستا سټیج 2 لرنینګ شروع شي چې ته کله اوور ارتوپیډک کې ټایم ډیر تیر کی نو ستا کانشیسنس پر راشي کانشیسنس په سره سبن راځي په انسټرکشن باندې برازي سیده نو تا ته بدا هغه باره کې علم وشي چې په ارتوپیډک کې کم مریضان راځي او دلته انټرونشن کم کیږي خو ته په سټیج 2 کې انسکل سکل مطلب ستا سکلز به پولی ډیولپ نه وي چې پیشنټ موبلایزیشن بسنګ کې پیشنټ سرجری چې وشي دا غي موبلایزیشن بسنګ کې پیشنټ کیر بسنګ کې صحیح بیا س ټایم پس سټیج 3 شي سټیج 3 کې کانشیسنس راشي کانشیسنس تاسو ته ویل چې دا انسټرکشن په ذریعہ راځي اویرنس چې په ارتوپیډک کې څه کیږي صحیح او سکلډ هم دی کانشیس هم دی او سکل مطلب دا چې د انډیویډوال د هیلث ورکر ایبل شي چې په ارتوپیډک کې څومره سکلز پکاريږي هغه دا ډیولپ کی په سټیج 3 کې سټیج 4 کې به څه چلو شي د دوباره انکانشیس ان سکل انکانشیس مطلب دا چې د انسټرکشن ضرورت نه وي دا خپل دومره قابل شي وي چې دا چانه انسټرکشن نالي او انکانشیسلی مطلب انکانشیس مطلب دا وداوت انسټرکشن هر یو کار کوي سکل شي وي سکل مطلب دا پراپر سکل ډیولپ کړي چې په ارتوپیډک وارډ کې کم سکلز پکاريږي کم انټرونشن پکاريږي صحیح ده بیا کله د ډیوټي بدل شو بل وارډ ته فار ایگزامپل نیونیټل آی سی یو ته لاړل نو دا بیا سټیج 1 ته ځي نو سټیج 1 کې بیا سټیج 2 ته راځي سټیج 2 نو بس بیا سټیج 3 ته راځي بیا بس سټیج 4 ته راځي ک بیا دغه ته لاړل سو ته وي بام سنټر ته لاړل یا
نیونیټل ته لاړل نو دا بیا سټیج 1 ته ځي هغې کې بیا زده کړه کوي سټیج 2 کې بیا سټیج 3 بیا سټیج 4 سټیج 1 انکانشیس انکمپیټنٹ نو پیپر کې داسې MCQs راځي چې انکانشیس انکمپیټنٹ کوم سټیج دی تاسو به ته وایي سټیج 1 داسې MCQs هم راتلی شي چې سټیج 1 کې موږ سره سوي تاسو به ته وایي چې سټیج 1 موږ سره انکانشیس انکمپیټنٹ دی ګوره انکانشیس ولې دی ځکه چې په سټیج 1 کې انسان ان اویر وي ان اویر مطلب هغه سره انفارمیشن نه وي فار ایگزامپل تاسو ته مویل چې تاسو BSN پس سمستر یا رالی یا ایمرجنسی روم ته انټر شوي یا ICU ته انټر شوي نو ICU مطابق تاسو انکانشیس یې تاسو ته اویرنس نشته چې ICU ته څنګه خلک راځي دې کې به ټریټمنټ څنګه کې دې کې بس کم سکل پرفارم کې سیده ستا انټرونشن به سوي انکمپیټنټ ولې دی تا ته د ICU باره کې سکلز نشته چې په دې کې کم سکل استعمالیږي CPR پکې استعمالیږي BLS پکې استعمالیږي سیده نو ته انکانشیس می او انکمپیټنټ دی په سټیج 1 کې This is the stage of blissful ignorance. دوی وایي چې سټیج 1 کې موږ هغه سټیج دی چې په دې کې موږ blissful ignorance کوو blissful ignorance مطلب هر څیز اګنور کوو ولې موږ اګنور کوو ځکه چې موږ انکانشیس یو او انکانفیډنټ یو انکانشیس مطلب موږ ته د هغې موږ ته اویرنس نشته موږ ته د هغه څیز پته نشته انکانفیډنټ موږ سره سکل هم نشته د دې وجې دې سټیج کې موږ زیاتره blissful ignorance کوو مطلب چې سره راځي د زده کړې هغه موږ اګنور کوو ځکه چې موږ ته پته نه وي we don't know what we do not know صحیح ده او موږ ته دا پته نه وي چې موږ له څه نه راځي صحیح ده په سټیج 1 کې د دې سنټنس مقصد دا دی we do not know what we do not know صحیح ده موږ ته دا پته نه وي چې موږ له څه نه راځي یا موږ له څه زده کول پکار دي صحیح ده in this stage our confidence اوس په دې سټیج کې موږ څه کوو in this stage our confidence exceed our ability اوس وایي که په سټیج 1 کې ستا کانفیډنس سیوا وي نو دا به ستا ابیلیټي سیوا کوي چې ته لرننګ وکړي په سټیج 1 کې ډېر زر لرننګ وکړي our confidence exceeds our ability مطلب دا چې ستا کانفیډنس به ډیپینډ کوي په سټیج 1 کې که ستا کانفیډنس سیوا وي نو ستا لرننګ به زر کېږي دا به ستا ابیلیټي سیوا کوي چې ته لرننګ وکړي we have little experience or skill په سټیج 1 کې موږ سره ایکسپیرینس هم لږ وي او موږ سره سکلز هم نه وي په نش باندې ثابت وي سیده we have little experience or skill صحیح ده we are unaware of the deficiency in the subject and skill او موږ ټوټلی unaware یو موږ ته پته نه چیرې په کم سبجیکټ کې یا په کم سکل کې موږ ته ډیفیشنسي ده په کم سکل کې موږ کمزوري یو کم سکل موږ ته زده کول پکار دي که ته په کلاس کې نو په سټیج 1 کې ته unaware چې کم سبجیکټ ماته نه راځي صحیح ده که ته یو ICU کې ایمرجنسی کې نو پاغه کې ته ټوټلی اناویری چې ماته په کم سکل کې ډیفیشنسي ده آیا زه CVP لاین نشم پاس کولی آیا زه NG ټیوب نشم پاس کولی کم سکل کې زه ټوټلی اناویری ماته دا غي علم نشته یا مال نه راځي صحیح ده we must become conscious in our competent او موږ له پکار دي چې موږ کانشیسنس راولو په ځان کې موږ ځان کې پوهه راولو of our incompetence چې موږ له سکلز نه راځي before learning can begin and the new skill develop دا غین مخکې دا غین وروسته بیا چې زموږ سکل او learning develop شي we must conscious of our incompetence before learning can begin دې سنټنس مقصد دا دی چې موږ ته دا ضروری ده چې موږ کانشیس شو صحیح ده موږ ته پته ولګي د خپل انکمپیټنس چې موږ ته څومره سکل پکار دي موږ له څومره څه نه راځي موږ ته د خپل انکمپیټنس پته ولګي چې کوم سکلز موږ ته لیکینګ دي before the learning can begin and new skill develop دا غي نه مخکې چې زموږ نیو اویرنس نیو سکل ډیولپ شي نو دی هول سنټنس مقصد دا دی چې موږ لا پکار دا دی چې زموږ کم انکمپیټنس دی کم سکل کې موږ ډیفیشنسي یو کم سکل موږ له نه راځي چې دا غي باره کې موږ کانشیس شو موږ اویر شو before learning can begin and new skill develop مقصد دا دی چې دا غي نه مخکې بیا موږ څه وکړو نوی سکل او نوی لرننګ موږ ډیولپ کو نو دینه پس په موږ وایو سټیج 2 نو په سټیج 1 کریکټریسټک دا یاد ساتي چې په انکانشیس انکمپیټنټ کې کم کریکټریسټک دي نو دا 1 by 1 ځان سره یاد ساتي دا MCQs کراتلی شي چې we have little experience skill دا په کم سټیج کې تاسو بتوي سټیج 1 دا په کې راځي چې we are unaware of a deficiency in the subject and skill دا کم سټیج کریکټریسټک ته تاسو بتوي چې سټیج 1 unconscious and incompetent see the Razu was stage 2 ta stage 2 conscious incompetent دینه مخکې موږ سټیج 1 ویلیو چې هغه موږ unconscious دی incompetent اوس موږ سره دی سټیج 2 conscious
कॉन्शियस ویل کیږي اویرنس دا انکمپیټنٹ مطلب لیک اف سکل لیک اف ایبیلیټیز نو په سټیج 2 موږ سره کانشیس ځکه چې په دې کې موږ سره لږ ډیر اویرنس راشي اویرنس مطلب موږ پوه شو چې موږ سره سکلز نشته موږ سره لرننګ نشته موږ سره انډرسټانډینګ نشته زموږ په نالج کې ګیپ دی چې دې باره کې موږ سره کانشیسنس راشي اویرنس راشي انکمپیټنٹ سټیج 2 ځکه چې په دې کې موږ سره سکلز نه وي ابیلیټیز موږ سره نه وي چې موږ یو پراپر فنکشن وکړو صحیح ده ګوره ایز اور اویرنس ایوالو انټو دس سټیج دوی چې په سټیج 2 کې زموږ اویرنس زموږ انډرسټانډینګ ایوال شي ایوالوشن نه وته ایوال مطلب چینج شي صحیح ده انکانشیس نه موږ سره کانشیس سیټ ته زموږ اویرنس راشي موږ پوه شو ایز اور اویرنس انوالو انټو دس سټیج we begin to realize how little we know او په دې سټیج کې موږ ته پته ولګي چې موږ خو به لږ پوهیږو صحیح ده موږ ته په دې سټیج کې ریلایز شي چې موږ خو به نه پوهیږو صحیح ده یا موږ پوهیږو خو لږ پوهیږو د دې سنټنس مقصد دا دی in this stage د دې کریکټریسټک په څه وي د سټیج 2 confidence drop as we realize our abilities is limited زمونږ کانفیډنس په سټیج 2 کې ډراپ کیږي ولی ځکه چې موږ ریلایز کو چې یاره زمونږ ابیلیټیز لیمیټډ دي موږ کې سکل نشته موږ کې ابیلیټیز نشته چې موږ یو پراپر فنکشنینګ وکړو صحیح ده وی فیل انکمفورټیبل موږ به انکمفورټیبل فیل کوو موږ به ولې انکمفورټیبل فیل کوو ځکه چې موږ سره د کانشیسنس راشي موږ کې اویرنس راشي چې موږ سره سکل نشته موږ سره لرننګ نشته موږ سره پراپر نالج نشته زموږ په نالج کې ګیپ دی Third number دی we become aware of the existence and relevance of the skill په دې سټیج کې په سټیج 2 کې موږ اویر شو the existence and the relevance of the skill مطلب the importance of the skills صحیح ده چې کوم فار ایگزامپل ICU کې کوم سکل دی د دې امپورټنس او د ایگزیسټنس موږ ته اویرنس راشي چې دا خو امپورټنت دی دا د کول غواړي او دا موږ نه راځي موږ ټوټلی اویر شو as well as our deficiency in this area او په دې ایریا کې موږ ته خپل ډیفیشنسي پته ولګي ډیفیشنسي لیک اف نالج لیک اف سکل انسان ته ریلایز شي په سټیج 2 کې چې یاره د دې سکلز او د ډیفیشنسي چې موږ ته د دې د ریلیونس پته وته ولګي د دې د امپورټنس پته وته ولګي په کوم سټیج کې په سټیج 2 کې صحیح ده we begin to realize how much we don't know او موږ ته په سټیج 2 کې پته ولګي ځکه چې دې کې کانشیسنس موږ سره راشي we begin to realize how much we don't know موږ ته پته ولګي چې موږ څومره پورې نه پوهیږو یا موږ له څومره پورې څه نه راځي practicing the skill take all our concentration موږ چې کوم سکلز کوو صحیح ده موږ په نرسنګ کې آی وی لاین والو سکل په ذریعہ به ان جی ټیوب والو یا به کیتیټر والو نو پریکټیسینګ د سکل ټیک آل اور کنسنټریشن موږ چې سکل پر پام کوو آی وی لاین پاس کوو کیتیټر پاس کوو نو هغه موږ ټول کنسنټریشن غواړي مطلب موږ چې سکل کوو نو هایلی کنسنټریشن زموږ نه غواړي ولی ځکه چې موږ سيو incompetent یو نو په دی وجه موږ نه غواړي پریکټیسینګ د سکل ټیک آل اور کنسنټریشن نو سکل چې کوم موږ پر پام کوو یا په پریکټیس کوو نو هغه زموږ کنسنټریشن غواړي much more learning اگر نو په دې سټیج 2 کې موږ سره much more learning کیږي زیات learning کیږي ولی ځکه چې موږ سره consciousness راشي په دې کې چې را موږ awareness راشي چې موږ څومره پورې نه پوهیږو نو د دې وجه موږ سره learning په سټیج 2 کې زیات کیږي صحیح ده نو سټیج 2 کې موږ سره دا کریکټریسټک دي بل دا سیم سیکوز راځي سټیج 2 موږ سره څه شي تاسو بتوي چې کانشیس incompetent سټیج 1 موږ سره دی unconscious incompetency دا کریکټریسټک دي ام سی کیوز د پاره یاد کړئ راځو تل نمبر سټیج ته نیکسٹ سلاید Stage 2 we realize that by improving our skill or abilities in this area our effectiveness will be improved او موږ ته په stage 2 کې ریلایز شي چې موږ خپل سکل and abilities موږ په دې ایریا کې امپروو کو چې په کم ایریا کې موږ سره ډیفیشنسي ده نو our effectiveness will be improved نو زموږ سکل زموږ پریکټیسز به امپروو شي افیکټیو بشي افیکټیو مطلب پازیټیو سیټ ته بلل شي پازیټیو آوټکم موږ لرا کوي صحیح ده We must make a commitment to learn and practice the new skill and to improve the conscious and to move to the conscious competent stage. See that? We must make commitment. موږ په دې کې commitment کوو موږ یو پخا اراده کوو to learn and practice new skill. چیرې موږ new skill زده کوو and to move to the conscious and competent stage. چې موږ conscious او competent stage ته لاړ شو. کانشیس او کمپټنٹ سټیج د موږ سره په نیکسټ سلاید کې دی چې دا به موږ په کمپلیټ ډیټیل سره وایو چې کانشیس کمپټنٹ سټیج کې موږ سره سکی صحیح ده راځو نیکسټ سلاید ته
سټیج 3 کانشیس کمپټنس دینه مخکې موږ سټیج 2 ویلو چې هغه موږ سره کانشیس انکمپټنټ دی په هغه کې موږ سره اویرنس وي خو هغه کې موږ سره کمپټنس نه وي هغه موږ سره انکمپټنس دی جبکې سټیج 3 کې کانشیسنس هم دی موږ سره او کمپټنټ هم دی مطلب دی کې موږ سره اویرنس هم راغلی وي انډرسټینډینګ هم راغلی وي او زموږ سکلز هم امپروو شوي وي کمپټنس صحیح ده we achieve conscious competence in a skill when we can perform it consistently at will دی په دې سنټنس کې وي چې موږ په سکلز کې کانشیس کمپټنس حاصل کولی شو الا when we can perform it consistently at will کوم دا سکل مسلسل بار بار کو په صحیح طریقه باندې د دې هول سنټنس مقصد دا دی چې موږ کانشیس کمپټنس حاصل کولی شو په یو سکل کې خو کاغه موږ پرفارم کو کنسسټنټلی په صحیح طریقه باندې صحیح ده we can perform the skill but it take attention and concentration په سټیج 3 کې زموږ لرننګ دومره شي وي چې موږ سکل پرفارم کولی شو but it take attention and concentration بلکې په دې کې زموږ د لکشن اټینشن او د کنسنټریشن ضرورت وي مطلب بغیر د اټینشن او کنسنټریشن موږ سکل نشو پرفارم کولی کوم سکل پرفارم کوو نو موږ بل اټینشن او په کنسنټریشن سره کوو in this stage مطلب دا د سټیج 3 کریکټریسټکس دي our confidence increase with our ability څومره چې زمونږ ابیلیټي سیوا کیږي څومره زمونږ ویلنس سیوا کیږي سکل مونږ کې راځي زمونږ کانفیډنس پم سیوا کیږي جبکې په سټیج 2 کې دا الټا دی هغه کې کانفیډنس ډیکریز کیږي ځکه چې مونږ سره ابیلیټیز نه وي په سټیج 3 کې زمونږ کانفیډنس انکریز کیږي ځکه چې مونږ کې ابیلیټیز ده صحیح ده we need to concentrate and think in order to perform the skill سټیج 3 کې مونږ ایبل یو چې مونږ سکل پرفارم کو خو هغه موږ نه غواړي وی نیډ ټو کنسنټریټ اینڈ تھنک ان order to perform the skill کوم یو پروسیجر کو یا یو سکل کو فار ایگزامپل آی وی لاین پاس کو کیتھیټر پاس کو نو په هغه کې به زموږ د کنسنټریشن او د تھنکینګ ضرورت وي we can perform the skill without assistance او سټیج 3 کې دومره لرننګ شوی وي د انډیویډوال یا د یو نرسنګ سټوډنټ یا د یو ټي ان او ټریننګ نرسنګ افیسر چې هغه سکل پرفارم کولی شي بغیر څه د مدد نه بغیر څه د انسټرکشن نه دا غوډه لرننګ شوی په سټیج 3 کې وی ریلایز هاو مچ وی هاو لرن او سټیج 3 کې موږ ته پته ولګي چې زموږ د لرننګ څومره امپروو شو موږ ته ریلایز کیږي چې زموږ د لرننګ څومره شو صحیح ده this is the stage where many choose to remain صحیح ده دا سټیج 3 هغه سټیج دی چې په دې کې زیات تر خلک پاتې شي مطلب زیات تر خلک خوښي چې موږ په سټیج 3 کې پاتې شو however جبکې true mastery is not attained until the fourth stage of learning however جبکې مقصد صحیح true mastery ویل کېږي willingness ته complete willingness ته ویل کېږي صحیح ده complete abilities complete competence ته ویل کېږي true mastery نو په دې خبره کې وي چې true mastery بس ته الله راځي چې ته کله stage 4 of learning ته ورسي دوی په دې ټول سنټنس کې وي چې زیات تر خلک په سټیج 3 کې موږ سره پاتې شي هغوی خوښوي دا چې موږ په دې کې پاتې شو خو جبکې صحیح کمپټنټ صحیح لرننګ بس ته هله کېږي چې ته کله سټیج 4 اف لرننګ ته ورسي نو نیکسٹ سلاید ته سټیج 4 انکانشیس کمپټنټ نو سټیج 4 ته موږ انکانشیس کمپټنس ځکه وایو چې په دې کې زموږ کمپټنس زموږ ایبیلیټیز زموږ سکل زموږ لرننګ دومره حد پورې شوی وي که موږ یو سکل پرفارم کوو یا یو پروسیجر کوو فار ایگزامپل آی وی لاین پاس کوو کیتھیټر پاس کوو نو هغه بیا موږ انکانشیسلی پاس کوو انکانشیس مقصد څه دی چې موږ ته د بیا د انسټرکشن ضرورت نه وي چې دا سکل به څنګه کړي موږ ته د هدایات ضرورت نه وي موږ ته د تھنکینګ او د ریزنینګ ضرورت نه وي موږ ته بیا د کنسنټریشن ضرورت نه وي ځکه چې سټیج 4 دا سټیج دی چې په دې کې زموږ لرننګ زموږ ایبیلیټیز زموږ سکل زموږ انډرسټینډینګ پیک ته رسیدلی وي نو د دې وجې سټیج 4 ته انکانشیس کمپټنس ویل کېږي صحیح ده ګوره in this final stage the skill becomes so practiced that it enters to the unconscious part of the brain دوی وی چې په سټیج 4 کې زموږ سکل باندې دومره پریکټس شوي وي زموږ سکل باره کې انډرسټینډ دومره شوي وي چې دا زموږ انکانشیس پارټ اف د برین ته لاړ شي انکانشیس پارټ اف د برین مطلب دا چې دې کې موږ ته بیا د انسټرکشن ضرورت نه وي چې موږ د سینیر انسټرکشن رالو موږ د خپل منټر نه هدایات رالو موږ تھنکینګ کوو موږ ریزنینګ کوو صحیح ده and it become second nature مطلب دا چې دا د سکلز دا د ابیلیټیز به داسې ښکاري چې دا بای برت ته ډیولپ شوي دي سیکنډ نیچر به دا ښکاري نو سیکنډ نیچر مطلب دا چې داسې به ښکاري ستا د کمپټنس ستا د سکل چې دا د بای برت ډیولپ کړي دي صحیح ده
This is where we can do something effortlessly and without thinking about it. صحیح ده. او سټیج 4 کې موږ چې کله یو سکل پرفارم کوو نو هغه موږ effortlessly کوو، مطلب موږ پکې زیات تر efforts نه کوو او thinking د هغې باره کې نه کوو، ځکه چې هغې کې زموږ لرننګ ډېر شوی وي، هغې کې زموږ انډرسټینډنګ ډېر راغلی وي. ګوره in this stage د دې characteristic دي د stage 4. our confidence and abilities have peaked. زموږ confidence او ability په stage 3 کې دا increase شوی وه، خو په stage 4 کې دا څه شي دي our confidence and ability have peaked، دا حد درجې ته ورسي، C1 شي ډېر زیات. we no longer have to concentrate on what we do. صحیح ده. چې کوم یو سکل کو یا یو پروسیجر کو نو موږ ته ضرورت نه وي چې په هغه کې موږ کنسنټریشن کوو، ځکه چې په سټیج 4 کې زموږ لرننګ انډرسټینډنګ کانفیډنس پیک وي. صحیح ده. we can do but don't necessarily know how we do. صحیح ده. موږ سکل پرفارم کوو، موږ پروسیجر کوو، خو موږ ته دا ضروري نه وي چې موږ وپېژنو چې دا موږ څه کوو. صحیح ده. د دې مقصد دا دی، د خبرې مطلب دا دی چې په سټیج 4 کې لرننګ سیوا شوی وي، په سټیج 4 کې انډرسټینډنګ او سکل امپروو شوی وي، نو چې موږ څه کوو نو موږ د هغې باره کې دا سوچ نه کوو یا دا ضروري نه ګڼو چې موږ دا وګورو چې دا موږ څه کوو. نو دې سنټنس مقصد دا دی. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. we blend the skill together and they became a habit. we blend the skill together مطلب موږ دا سکل کمباین پرفارم کوو، بلند ویل کېږي پرفارم کولو ته. صحیح ده. and they became habit او دا سکل سره زموږ دومره لرننګ وشي، دا سکل زموږ دومره ډیولپ شي چې هغه زموږ هیبټس ښکاري. بیا we can then do them while our mind is on other thing. دوی وایي چې موږ دا سکل پرفارم کوو، دا پروسیجر پرفارم کوو، خو زموږ مایند په بل څه کې وي. ګوره دې سنټنس مقصد دا دی، تاسو به لیدلی وي ایکسپیرینس نرسز چې د چا 13 سال 14 سال ایکسپیرینس شوی وي، نو ګوره هغوی به تا ته سکل هم پرفارم کوي، آی وی لاین به پاس کوي، کیتیټر به هم پاس کوي، ان جی ټیوب به پاس کوي، او پیشنټ ته انسټرکشن هم ورکوي، تا ته به هم انسټرکشن درکوي، هغه فیملی ته به هم انسټرکشن ورکوي، سکل به هم پرفارم کوي. نو دې سنټنس مقصد دا دی چې وی کین ډو دیم while our mind is on another thing. نو په سټیج 4 کې زموږ لرننګ دومره شوی وي، زموږ سکل دومره ډیولپ شوی وي چې موږ سکل هم کوو او زموږ مایند په بل څه کې مصروفه وي. فار ایگزامپل به موږ وایو یو ایکسپیرینس نرس چې کله آی وی لاین پاس کوي یا ان جی ټیوب پاس کوي، نو هغه به فیملی ته هم ټیچینګ ورکوي او ان جی ټیوب هم پاس کوي، تا ته هم انسټرکشن درکوي سټوډنټس ته چې دا به داسې پاس کوي، او آی وی لاین هم ښه ایزیلی پاس کوي. نو دې سنټنس مقصد دا دی. This is the stage where the skill become almost a habit. صحیح ده. دوی وایي چې سټیج 4 هغه سټیج دی چې په دې کې موږ سره سکل هیبټس جوړ شي، بیا دا داسې ښکاري ته به دا زموږ هیبټس دي. we are able to successfully without concentrating our conscious mind is free to take on other thing. دوی وایي چې په سټیج 4 کې موږ دا سکل کوو without concentration. د هغې مین وجه دا ده چې زموږ لرننګ سیوا شوی وي، زموږ کانفیډنس سیوا شوی وي، زموږ انډرسټینډنګ سیوا شوی وي، and our conscious mind is free to take on other thing. او زمون conscious mind مطلب دا دی چې زمون concentration زمون thinking دا پری وي چې مونږ په نور سمانی کنسنټریشن وکړو، مونږ کانشیس مایند بل څه ته پرې کړی وي چې مونږ په نور څیز باندې تھینکینګ وکړو، مونږ په نور څیز باندې کنسنټریشن وکړو. نو په سټیج 4 کې د کانشیس مایند مونږ سره پرې وي، د هغې مطلب دا دی چې زمونږ تھینکینګ زمونږ کنسنټریشن پرې وي. اټس مین د دې مقصد دا دی چې زمونږ سکل امپروو شوی وي، زمونږ انډرسټینډنګ سیوا شوی وي، زمونږ کمپیټنس سیوا شوی وي. نو مونږ په سکل باندې کانشیس مایند نه استعمالو، بلکې دا کانشیس مایند مونږ په نور څه باندې استعمالو، ځکه چې هغه سکل زمونږ دومره ډیولپ شوی وي چې هغه موږ انکانشیسلی پرفارم کوو وداوټ کنسنټریشن وداوټ تھینکینګ. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. نو په سټیج 4 کې موږ څه ویله چې سټیج 4 کې موږ سره دی انکانشیس اینڈ کمپیټنټ، په دې کې زمونږ کانفیډنس او پیک ایبیلیټیز دا پیک ته رسیدلی وي. صحیح ده. او دا سکل چې موږ کوم پرفارم کوو دا زمونږ سیکنډ نیچر ښکاري، دا موږ سره انکانشیس پارټ اف د برین کې سټور شوی وي. دا د هغې مین وجه دا ده، د دې خبرې مقصد دا دی چې په هغې کې موږ ته بیا د تھینکینګ او د کنسنټریشن د انسټرکشن اخیستو ضرورت نه وي. فیکټرز افیکټینګ لرننګ، دې سلایډ کې به هغه فیکټرز وایو چې د هغې د وجې زموږ سره لرننګ افیکټ کېږي، مطلب د هغې د وجې موږ سره لرننګ انهینس کېږي مو او د هغې د وجې موږ سره لرننګ ډیکریز کېږي، خرابېږي. There are many factors that influence learning including ability ویل کېږي willing ته. صحیح ده. ability هغه څه ته ویل کېږي to do something، دې ته ویل کېږي ability. motivation لیکيږي
موټیویشن ویل کېږي کوشش ته، سټرګل ته، د یو ګول اچیو کولو لپاره چې کم کوشش کېږي هغې ته ویل شي موټیویشن. د یو ګول، یو ډیفیکلټ ګول لپاره چې کم کوشش کېږي، کم سټرګل کېږي هغې ته ویل کېږي موټیویشن. اینډ ډیزایر ویل کېږي خواهش ته. صحیح ده؟ نو د ډیزایر د وجې، د موټیویشن د وجې، د ایبیلیټیز د وجې لرننګ افیکټ کېږي. لیٹ کیټیګرایز دیز فیکټر ایز فالو. اوس دا کیټیګریز ډیوایډ شوي دي، دا فیکټرز افیکټینګ چې کوم دي دا ډیوایډ شوي دي په کیټیګریز کې. ګوره انوایرمنټل فیکټرز کې موږ سره راځي ټمپریچر. که ټمپریچر رایز وي نو موږ سره لرننګ افیکټ کېږي. که ټمپریچر ډېر کم وي، کول وي، نو موږ سم لرننګ به افیکټ کېږي. لایټ شو پراپر لایټ نه ملاویږي، د هغې د وجې موږ سره لرننګ افیکټ کېږي. نایز شو نایز د وجې موږ سره لرننګ افیکټ کېږي. سایلنس کمی وي په یو انوایرمنټ کې، سایلنس نه وي. صحیح ده؟ د هغې د وجې موږ سره لرننګ افیکټ کېږي. ډیزاین، یو سټرکچر د یونیورسټۍ ډیزاین یا د یو کالج ډیزاین، د کلاس روم ډیزاین په صحیح طریقې نه شوي. ډیزاین مطلب دا چې د هغې پراپر وینټیلیشن نه شوي، هغې ته پراپر د ایر ایکسچینج نه کېږي. صحیح ده؟ د هغې انفراسټرکچر خرابي، دا ټول راځي په ډیزاین کې. نو که د یونیورسټۍ یا یو د کلاس روم یا د کالج ډیزاین خراب وي نو هغه موږ سره لرننګ افیکټ کوي. ایموشنل فیکټرز کې موږ سره څه راځي؟ موټیویشن تاسو ته مې ویلي چې دا ډیزایر ته ویل کېږي. د یو ګول اچیو کولو دپاره چې کوم سپیرټ وي، کوم کوشش وي، هغې ته ویل کېږي موټیویشن. پرزسټنس ویل کېږي ثابت قدمي ته، مسلسل په یو څیز باندې کوشش کول. اټینشن، لایکس اینډ ډسلایک. صحیح ده؟ دا څیز مې خوښ دی، دا څیز مې نه دی خوښ. اټینشن نشي ورکولی، ستا د اټینشن مسله وي، ته لایک کې یو څیز د خوښې، یو څیز نه خوښې. ریسپانسبیلیټي د وجې، ریسپانسبیلیټي مطلب تا باندې د کور بوج وي. صحیح ده؟ ته خلکو ته منی ارننګ کې، ستا د وجې په معاشره کې یو کار کېږي، تا باندې د هغې ریسپانسبیلیټي وي. ستا د وجې ستا فیملی په تا باندې ډیپینډنټ وي، دې ته ویل کېږي ریسپانسبیلیټي. فیر، یرې ته ویل کېږي. انزایټي ویل کېږي چې د یو څیز ته، یو ډیفیکلټ څیز ته مخکې نه زړه خوراک ته ویل کېږي انزایټي. سټرس ته ویل کېږي انزایټي. صحیح ده؟ نو دا موږ سره ایموشنل فیکټر شو چې د دې د وجې موږ سره لرننګ افیکټ کېږي. سوشل فیکټرز کې موږ سره څه راځي؟ سیلف. که ته بای سیلف مطلب دا که تا کې خپله ډیزایر وي، خپل ته موټیویټ وي، نو ستا لرننګ به کېږي. که ستا سیلف موټیویټ نه وي، صحیح ده، ستا خپل سیلف ډیزایر نه وي، نو ستا لرننګ به نه کېږي. نو سوشل فیکټر کې سیلف ډېر رول دی. پیرز اینډ ټیم. پیرز ویل کېږي دوستانو ته، فرینډز ته. ټیم ویل کېږي چې ته په کم کمپني کې ګرځې، ستا کمپني کې خوا کې څوک دي دا ډیپینډ کوي. که ستا پیر او ستا ټیم دا لرننګ والا وي، مطلب ډیزایر ساتي، موټیویشن ساتي، نو ستا لرننګ به کېږي. صحیح ده؟ که ستا پیرز او ټیم دا ډیموټیویټ وي، ډیزایر نه ساتي، لرننګ سره شوق نه وي، نو د دې سوشل فیکټر د وجې ستا لرننګ موږ سره افیکټ کېږي. راځو نیکسټ سلایډ ته. فیکټرز افیکټینګ کې دی فیزیولوژیک فیکټر. نو فیزیولوژیک فیکټر کې موږ سره څه راځي؟ پرسپچوال سټایل، پرسپچوال لرننګ سټایل. ګوره موږ سره لرننګ سټایل ډېر زیات دي، خو دې کې موږ دوه سټایلز وایو لرننګ سټایل. یو دی موږ سره آیوډیټري سټایل، بل دی موږ سره ویژوال سټایل. نو ګوره دې کې ځینې خلک وي چې هغوی ویژوال سټایل مطلب بای سینګ، د سترګو په نظر باندې ډېره زده کړه کولی شي، هغې ته ویل کېږي ویژوال سټایل. صحیح ده؟ نو د ځینې خلکو ویژوال لرننګ سټایل وي، د سترګو په نظر باندې ښه زده کړه کولی شي، نو که هغه خراب وي نو د دې سره موږ سره د دې نه موږ سره لرننګ افیکټ کېږي. ځینې خلک وي د هغوی آیوډیټري سټایل وي، مطلب بای هیرینګ، د اورېدو په ذریعه باندې ښکلې لرننګ کولی شي. که د هغوی د آیوډیټري لرننګ سټایل خراب وي نو د هغې د وجې دوی لرننګ افیکټ کېدی شي. نو پرسپچوال لرننګ سټایل نه دا مطلب دی. دې کې موږ دوه ویل، یو دی آیوډیټري مطلب هیرینګ، د اورېدو په ذریعه ښکلې لرننګ کولی شو. که دا خراب وي نو لرننګ موږ سره افیکټ کېدی شي. د ځینې خلکو وي ویژوال لرننګ، د سترګو په نظر باندې هغوی کویک لرننګ کولی شي. نو که د هغوی ویژوال لرننګ سټایل خراب وي نو د هغې د وجې د دوی فیکټر افیکټینګ کېدی شي، دوی د لرننګ افیکټ کېدی شي. انټیک فود اینډ ډرنک، مطلب فود اینډ ډرنک موږ ته نه میلاویږي، د دې د وجې موږ سره افیکټ کېدی شي. که فود اینډ ډرنک موږ سیوا اخیستی وي نو د دې د وجې موږ ډیزیز کنډیشن ته تېر شو، نو زموږ سره لرننګ باندې اثر راځي. ټایم اینډ موبیلیټي. ټایم شورټیج وي، صحیح ده، موږ ته ټایم نه میلاویږي، د دې د وجې موږ سره یا موږ ټایم صحیح نه ورکوو، د دې د وجې موږ سره افیکټ کېدی شي. موبیلیټي، موږ یو لرننګ انوایرمنټ ته ځان نشو رسولی، موږ موبایل نه یو. موبیلیټي کې راځي ټرانسپورټ هم په دې کې راځي، په دې کې سیلف ډیزیز هم راځي، یو انسان بیمار دی، خپه یې خوږه ده، یا یو سړی روغ دی خو هغه سره فاینانس مسله ده،
د تلو مسله د موبایل هغه نه دی نو موبیلیټي د وجې موږ سره لرننګ افیکټ کیږي ګوره کاګنیټو فیکټر کې څه راځي کاګنیټو فیکټر ریپلز ټو کریکټریسټک اف ا پرسن دیٹ افیکټ د پرفارمنس اینڈ لرننګ دی وچ کاګنیټو فیکټر موږ سره هغه کریکټریسټک دي د انسان چې دغه د وجې د پرفارمنس او لرننګ افیکټ کیدي شي څنګه These factors serve to modulate performance such that it may improve or decline. और दी cognitive factor د وجې د انسان performance modulate کیږي modulate مطلب دا چې د performance سیوا کیدیم شي improve کیدیم شي او د cognitive factor د وجې د performance decline کیدیم شي سیده اوس د cognitive factor موږ سره څه شي دي These factors involve cognitive function like attention, memory and reasoning. سیده attention ورکول reasoning کول reasoning ویل کیږي بحث ته په یو ټاپک باندې خبرې کول اپوزیټ ویو پیش کول یا memory یو څیز میمورایز کول دې ته ویل cognitive factor نو په دې سنټنس کې وی دی objectives کوي چې cognitive factor د وجې موږ سره performance improve کیدیم شي او decline کیدیم شي او د دې د وجې موږ سره په learning باندې ډیر زیات افیکټر دی افیکټ کیږي کستا cognitive factor ټیک وي نو ستا learning به صحیح کیږي کستا cognitive factor attention memory کې مسله وي نو ستا learning به په صحیح طریقه نه کیږي راځو نیکسٹ سلاید ته ډیولپمنټل سټیجز دې سلاید کې به وایو چې ډیولپمنټل سټیجز د وجې موږ سره لرننګ څنګه افیکټ کیږي an individual developmental stage significantly influence the ability to learn this sentence کوي چې د individual developmental stage د په learning ability باندې ډیر زیات اثر دی for example influence کیږي انحصار پې کوي for example one year child دی نو هغه proper learning proper understanding نشي کولی as compared to adult age ځکه چې په 1 year کې د proper development نه شوی د brain د function proper develop شوی نه دي نو په دې وجه موږ سره developmental stages اثر کوي د انسان په learning باندې 3 different orientation ویل کېږي domains ته 3 different orientation of learning د learning موږ سره 3 orientation دي دا MCQ لپاره یاد ساتئ ډیر زیات امپورټنت دي فرست نمبر دی pedagogy سیکنډ نمبر دی andragogy تھرډ نمبر دی gerogogy ګوره pedagogy ویل کېږي کله چې چایلډ ایج کې لرننګ کېږي دې ته موږ وایو pedagogy د سکول ایج چې څومره چلډرن دي د 1 year نه والا د کلاس 10 پورې بیفور ایډلټ ایج بیفور ایډلټ ایج چې څومره لرننګ کېږي د لرننګ ته ویل کېږي pedagogy ته دویم نوم وایي چایلډ لرننګ کله چې چلډرن لرننګ کوي دې ته موږ ویلی شو pedagogy او دا زیات تر موږ سره په سکول ایج کې وي نو د سکول ایج ماشومانو لرننګ ته ویل کېږي pedagogy انډروګوګي ویل کېږي ایډلټ ایج ده د سکول ایج نه والا د 65 ساله پورې چې کم لرننګ کېږي دې ته موږ وایو انډروګوګي ته دویم نوم وایي ایډلټ لرننګ د MCQ لپاره دا خبر یاد ساتئ انډروګوګي موږ سره هغه لرننګ دی چې کله ایډلټ لرننګ کوي دا مطلب یونیورسيټي لیول لرننګ دا موږ سره څه شو انډروګوګي کې راځي جیروګوګي څه ته ویل کېږي جیروګوګي ویل کېږي اولډ ایج لرننګ ته کله چې د 65 سال نه بره خلک موږ سره لرننګ کوي زده کړه کوي صحیح ده دې ته ویل کېږي جیروګوګي او د جیروګوګي سنټر جوړ شوي بارمن کې جرمني کې انګلند کې د دې باقاعده سنټر دی جیروګوګي سنټر چې پای کې د 65 سال نه بره خلک لرننګ کوي نو دې سنټنس کوم درې قسمه اورینټیشن ویل د لرننګ pedagogy چایلډ لرننګ انډروګوګي ایډلټ لرننګ جیروګوګي اولډ ایج لرننګ نو دا د MCQ لپاره ډیر زیات امپورټنت دی او دا یاد ساتئ to meet the healthcare related educational needs of the learner a developmental approach must be used دوی وایي کته د health and educational needs برابرې د لرنر کاغه د انډروګوګي وي کاغه د pedagogy وي او کاغه د جیروګوګي وي که د لرنر ډیولپمنټل او ایجوکیشنل نیډ ته برابرې نو ته به د هغوی ډیولپمنټل سټیجز ته ګوري مطلب ته به د هغوی د ډیولپمنټل سټیجز مطابق هغوی ته اپروچ کې که چایلډ وي نو هغې ته به pedagogy اپروچ کې که ایډلټ وي نو هغه ته به انډروګوګي اپروچ کې که اولډ ایج وي نو هغې ته به د جیروګوګي اپروچ کې د دې سنټنس مقصد دا دی Physical, cognitive and psychological maturation must be taken into account in each developmental stages. او په دې هر یو stages کې په pedagogy، په انډروګوګي، په جیروګوګي کې په د انسان cognitive, physical and psychological maturation ګوري چې انسان cognitive, psychologically mature دی که نه دی آیا دا د دې ایج مطابق دا خبرې دا زده کولی شي که نه شي آیا د چې دا کوم اپروچ دی دا ایبل دی چې دا لرننګ وکړي نو چې کله ته
دی ډومین ډیولپمنټل سټیجز ته لرنینګ کې نو په دې کې به دوی فزیکل کوګنیټیو اینڈ سایکولوژیکل میچوریشن ته ګوري چې آیا دوی د حد پورې میچور دي چې دوی لرنینګ وکړي نو دا درې سيزونه به په ذهن کې یاد ساتي فزیکل ذهن کې یاد ساتي چې ته کله لرنینګ کې فزیکل کوګنیټیو اینڈ سایکولوژیکل میچوریشن صحیح ده په دې درې وانو سټیجز کې نیکسٹ سلاید cognitive and psychological development refers to handout given ګوره handout ویل کېږي نوټس ته printed palm notes ته ویل کېږي handout refers to handout given to the student in the class for cognitive and psychological development کته cognitive او psychological development چې کې د children د تا ته پکار دي چې تا غوښله handouts ورکي notes ولا ورکي چې هغه د میموریز کې نو دینه بتاته د غوی د کوګنیټیو او د سایکولوژیکل ډیولپمنٹ پته ولګي د دې سنټنس مقصد دا دی کته ته چلډرن کده ار یو ایج خلق معلومي چې د غوی کوګنیټیو او سایکولوژیکل ډیولپمنٹ ته ګوري نو غوی له بته هاند اوټس ورکی ریټن نوټس په ول ورکی صحیح ده او تبه غوی ته چې د میموریز کا غوی میموریز کړل نو دا غینه بل دوی د کوګنیټیو او د سایکولوژیکل ډیولپمنٹ پته لګي نیکسٹ سلاید